بسم الله الرحمن الرحيم. سمي الله محمد ما افغاني چې د موږ ملي هویت یا غوړ پرکړه ورکړه کې د افغاني څخه استفاده وکړو. د افغاني پیسې چې دی باید هغه خوندي وساتو په باکس جی بی باکس کې کې وساتو او دغه محافظت وکړو ترڅو د موږ خپل وطن د خپل وطن کې د خپل اثر څخه استفاده وکړو.